د هرمز تنګي بیا پرانیستو لپاره ټاکلې وه که نه ویل یې ټول مدنیت به یې ور ویجاړ کړي له دغه اعلان وروسته ایرانیان پلازمینې تهران کې غونډ شوي وو بیرغونه او د خپل روحاني مشر مجتبی خامنه ای انځورونه یې ورسره نیولي وو ایران کې د اوربان په اړه غبرګونونه بېلابېل دي اوس دا چې د برېښنا پر بټیو به یې بریدونه نه کیږي د آرامۍ ساه اخیستل شوې خو هغوی لپاره چې د واکمن رژیم مخالفان دي ښایي بیا ټکر سره مخامخ شي او دا ځل د لا زیاتې شونې ځپنې خطر سره ځکه واکمن لا ډېر غوسه دي نور حال په دې ریپورټ کې دا هغه ډول اوربند نه دی چې خلک د لیدو یا اوریدو تمه لري د لبنان دریم لوی ښار سیدا سهار وختي په نښه شو او نن سهار اسرائیلو کې هم د خطر زنګونه غږول کېدل دا ښیي چې په دې جګړه کې د هر ډول سولې حالت څومره نازک دی د ټولې نړۍ سترګې د هغې نیټې رانږدې کېدو ته وي چې ډونالډ ټرمپ ټاکلې وه خو تر ټولو ډېر اندېښمن بیا ایران و هغه هیواد چې خلکو پکې د برید احتمال له ویرې پر پلونو او برېښنا کوټونو ته نږدې کتارونه جوړ کړي وو د امریکا ولسمشر مخکې خبرداري ورکړو چې که ایران د هرمز تنګي د بیا پرانیستلو شرطونه ونه مني نو بشپړ تمدن به له منځه ولاړ شي دا هغه تنګي دی چې په عام ډول د نړۍ 15مه برخه تیل ترې لیږدول کیږي خو اوس له یوې میاشتې ډیر وخت راځي په عملی ډول تړل شوی وروسته بیا له ټاکلې نیټې لږ مخکې یو نوی خبر خپور شو ډونالډ ټرمپ په ټروت سوشل ټولنیزې رسنۍ اعلان وکړ چې پر شرط ولاړ یو 2 اوربند به سمدلاسه پلی شي که څه هم داسې نه ښکاري چې د خبرو جګړه به پای ته ورسیږي خو ایران او امریکا دواړه د بریا ادعا کوي او وايي بل لوري امتیازات ورکړي له اوربند یوازې 2 ساعته مخکې د امریکا مرستیال ولسمشر جی ډي وانس په ډیر ډاټ د څرګندونه وکړي په بنسټیز ډول د امریکا پوځي موخې بشپړې شوې دي معنا لکه څنګه چې ولسمشر ویلي ډیر ژر به دا جګړه پای ته ورسیږي او زه فکر کوم د دې پای څرنګوالي بل اخره ایرانیانو پورې اړه لري اسرائیل وايي د بریدونو د ځنډولو د پریکړې ملاتړ کوي خو ادعا کوي چې د اوربند کې لبنان نه دی شامل هغه هیواد چې دوی پکې د ایران لملاتړه د برخمنې ډلې حزب الله پر ضد جګړه کوي خو د پاکستان لمړی وزیر بیا وايي لبنان هم د دې اوربند برخه ده تمه ده چې دا خبرې بعد د جمعې په ورځ پاکستان کې وشي خو اسانه بنوي ځکه لا وړاندې د دې اوربند د هوکړې په اړه بیلابیل روایتونه خبره شوي په داسې حال کې چې نړۍ د هر ډول سولې خبرو هرکلی کوي د تیلو بیې راټیټې شوي خو لا هم هغه کچې ته نه دي رسیدلي چې تر جګړې مخکې وي او خلیجي سیمه لا هم د بې ثباتۍ لوی کړاو زغمي تیر شپه د عراق پلازمینه بغداد کې د یو توغندي برید له امله ملکیان ووژل شول او اوس هم پوښتنې ډېرې خو ځوابونه کم دي د ټولنیزو رسنیو خپلو څرګندونو کې ولسمشر ټرمپ ویلي دا نړیوالې سولې لپاره یو لوی ورځ ده زیاته کړې ده دا تړون ښایي منځني ختیځ لپاره یو زرین پیر ته لار پرانیزي ایران ویلي 2 اونۍ به د خپل پوځ تر ولکې لاندې له هرمز تنګي په خوندي ډول تیرېدو ته لار هواروي او له شرطونو سره تړلي لسو ټکو دغه پلان کې بیا د ایرانیو رسنیو له مخې دا ټکي شامل دي د جګړې بشپړ او تلپاتې پای د هرمز تنګي بیا پرانیسته ایران ته د تاوان او بیا رغونې پیسو ورکړه پر ایران د ټولو لګیدلو بندیزونو لرې کولو ته بشپړه ژمنتیا او ایران به په بشپړ ډول د دې ژمنه کوي چې د هر ډول اتومي وسلو ترلاسه کولو لټه به نه کوي د بي بي سي فارسي خبريال خشایار جنیدي په دې اړه نور حال راکړی چې ایرانیانو څه ویل As you may remember, 2 or 3 weeks ago, ستاسو به شاید په یاد وي چې 2-3 اونۍ مخکې ولسمشر ټرمپ د سولې یو 15 مادهیز پلان پاکستانیانو ته د ایران لپاره واستوي او د ایرانیانو لپاره 2 اونۍ وخت ونیوي چې دې ته په جواب کې خپل 10 مادهیز پلان وړاندې کړي اوس ایرانی اړخ د بری ادعا کوي او وايي ولسمشر ټرمپ دغه غوښتنې منلې دي او اوس په د جمعې په ورځ دوی خبرې اترې پیل کړې خو لږ ځینې دغه ټکي له هغه څه ډېر توپیر لري چې ولسمشر ټرمپ خپل 15 مادهیز ترې کې غوښتنه کوي نو په دې ډول دغه څه ترمنځ چې ایرانیان یې وایي او هغه څه چې امریکایان یې غواړي لوی توپیر دی ډېری دا ټکي هغه شرایط دي چې شای ایرانیانو او امریکایان ته به ډېر ګران وي چې د 2 اونۍ خبرو اترو په ترڅ کې پرې هوکړې ته ورسیږي د نړۍ لارو بر هیوادونو دغه اوربند هرکلی کړی د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف چې د جګړې کې مهم منځګړی بلل شوی ویلي
دواړه لوري د سولې او ثبات پر مخ بیولو کې په مثبت ډول بوختو. سعودي ویلي یو دایمي تړون ته د رسیدو په اړه د هڅو ملاتړ کوي. د سعودي بهرنیو چارو وزارت ویلي هیواد یې د یوې داسې دایمي هوکړې ملاتړ کوي چې امنیت او آرامي راولي او د ټولو هغو مسألو چاره کوي چې څو لسیزې د نارامیو او بې امنیو لامل وي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتيريش پر ټولو اړخونو غږ کړی چې د اوربان پر شرطونو ودرېږي. اسرائیل ویلي د ولسمشر ټرمپ د پریکړې ملاتړ کوي چې د ایران پر وړاندې د لویو ګوزارونو خپله ګوتڅنډنه ځنډوي، خو ویلي دي اوربان کې لبنان کې پر مخو د اسرائیل ګوزارونه شامل نه دي. د بي بي سي خبريال دانیل ډي سیمونه له بیت المقدس نور حال راکړی. په واقعیت کې یو مهمه مسأله را مخې ته شوې ده. د بیلابیلو اړخونو ترمنځ یو جدي لانجه. د ایران حکومت او د پاکستان لومړی وزیر دواړو ویلي دي چې د اوربن کې لبنان هم شته چیرې چې اسرائیل د ایران له ملاتړه برخمنې ډلې حزب الله سره جګړه کوي. اسرائیل د لبنان د جنوب ځینې برخې نیولې او وایي هلته به پاتې کیږي او تر هغه به پاتې کیږي چې د حزب الله ګواښ له منځه لاړ شي. خو ایران او د پاکستان لومړی وزیر وایي لبنان په دغه اوربن کې شامل دی. د لومړي وزیر نتنیاهو دفتر اعلامیه بیا وایي لبنان یې برخه نه ده. نو په دغه ډول دغه مهمه مسأله باید نن هواره شي، ځکه دا په څرګنده یوه مهمه خبره ده چې په اړه یې په ښکاره ډول هغه څه چې بیلابیل خلک او بیلابیل هیوادونه یې وایي شخړه پاتې ده. بل پلو بیا کویت او متحده عرب اماراتو دواړو ویلي له اوربان سره دوی پر لپسې له ډرونونو او توغندیو سره مخامخ شوي چې له ایران ویشتل شوي دي. کویت کې پوځ ویلي هوایي دفاع د ایرانیو ډرونونو یوې څپې پر مخنیوي بوخته وه. د متحده عرب اماراتو کورنیو چارو وزارت ویلي دوی هم یو توغندیز ګواښ کابو کوي. خو کارپوهان خبرداری ورکوي منځني ختیځ کې پایدونکې سولې ته د رسیدو پر لار خنډونه لا پاتې دي، ځکه ایران د تاوان او د امریکا له لوري پرې د لګېدلو بندیزونو پای ته رسولو غوښتنې هم کوي. د بي بي سي امنیتي چارو خبريال فرانک ګارډنر پرې نور حال راکوي. زه ویریږم چې دا به یوازې ستونزه راتلونکي ته پرېږدي، ځکه لا هم د ایران او امریکا د خبرو دریځونو کې لویه تشه لیدل کیږي. دواړه لوري داسې غوښتنې لري چې بل اړخ ته د منلو نه دي. که دا د ایران لخوا د تاوان د ورکړې پر هرمز تنګي د یو ډول کنټرول لرلو، د یورانیمو د پخولو د دوام اجازه ورکړې او خپل خاورو کې اټومي پخول دي، دا ټول هغه مسلې دي چې د امریکا لپاره د منلو نه دي. زما لپاره دا په بشپړ ډول خندونکي دي چې اورم کوم هیواد دا د بری په توګه اعلانوي. د ایران پاوز ونړید، خپل ستر مشر له لاسه ورکړل او زرګونه توغندي د توغندیو توغونکي او د قومندې او کنټرول مرکزونه له لاسه ورکړل. خو ایران پاتې شو او زه به وایم چې تر جګړې مخکې په پیاوړي ستراتیژیک دریځ کې پاتې دی. له همدې کبله نشي کېدای چې د امریکا لپاره د یو بری په توګه انځور شي. د اوربان په اړه له دغو خبرو سره سره د ایران روحاني مشر مجتبی خامنه‌ای یې د پلار له وژل کېدو راهیسې ښکاره نه دی لیدل شوی. داسې پراخ خپاره ګونګسي هم دي چې وایي دی په جدي ډول ژوبل یا ناروغ دی. نو دا حالت د پوښتنه هم راپورته کوي چې ایران کې اوس واک له چا سره دی او دوی خبرې څنګه کوي. د بي بي سي سر نړیواله خبریاله لیز دوسیت یې راته روښانوي. دا مولا په رسمي ډول واقع دی. مجتبی خامنه‌ای د ایران مذهبي مشر دی. د خپل پلار چې د جګړې لومړیو ساعتونو کې ووژل شو ځای ناستی ټاکل شوی. د مجتبی عکس هر ځای لیدل کیږي، داسې حکومتي غونډو کې. خو له هغه برید راهیسې چې دی هم پکې ټپي شو بیا نه چا لیدلی او نه هم چا غږ اورېدلی. لا هم روښانه نه ده چې دی څومره سخت ټپي شوی دی. له هغه وخت راهیسې اسرائیل او امریکا د لوړپوړو قومندانانو او لوړ رتبه چارواکو وژلو ته دوام ورکړی دی. هغه کسان چې دلته په سره رنګ په نښه شوي دي اوس مړه دي او ایران هغوی په پرله پسې توګه بدل کړي. داسې یو سیستم کې چې د سختو حالاتو زغملو لپاره جوړ شوی دی. د ایران اسلامي جمهوریت کې واک اوس د سیاستوالو، لوړپوړو ملایانو او قومندانانو یو کړۍ کې ویشل شوی دی. هغه کس چې خورا ځواکمن شمیرل کیږي د سپاه پاسداران یا د اسلامي انقلاب د ساتونکي ځواک نوی سرقومندان احمد وحیدی دی. دا ځواک د اسلامي جمهوریت یوه اساسي ستنه ده او د جګړې پر مهال همدوی پریکړې کوي، خو نور هم رول لري.
محمد باقر قالیباف د پارلمان مشر دی او پخوا د سپاه پاسداران قوماندان وو. د سخت دریځه دی خو د عمل سړی په توګه هم پیژندل کیږي او ولسمشر مسعود پزشکیان په دې سیستم کې منځلاری دی خو رښتینی واک نه لري. خو د دې جګړې پای ته رسولو لپاره د منځګړیتوب ډیرو هڅو کې له د سره اړیکې نیول کیږي. همدارنګه د بهرنیو چارو وزیر او د ایران لوړپوړی ډیپلوماټ هم د منځګړیتوب برخه دی او ویل کیږي اوس مهال د هغو چارواکو له ډلې دی چې د وژلو له لاسته ایستل شوی دی. له تیرو شپږو اونیو راهیسې د نړۍ پام پر هرمز تنګي و. نږدې 800 بیړۍ داسې باور دی چې خلیج کې بندې دي چې ډېرې تیل او ګاز لیږدوي او نه یې شوی کولی له هرمز تنګي پرانیستو سمندرونو ته تیری شي. د BBC خبرياله اورلا ګورن د تنګي له خولې سره نږدې د عمان له سمندرغاړي ریپورت راکوي چې جګړې له پیله ډېر بار لیږدونکي بیړۍ پکې بندې ولاړې دي. دا سیمه آرام او سوله ښکاري. خو په حقیقت کې موږ د ایران په جګړه کې د جګړې ډګر یوه څنډه کې یو. ورلمخه بار وړونکو کښتیو لنګر اچولی. دوی د هرمز تنګي په څنډه کې دي. دا مهم شیریان معمولا د نړۍ د تیلو او مایع طبیعي ګازو د 60% لیږد لپاره کارول کیږي. خو اوس نه. د جګړې له پیل راهیسې ایران پر هرمز تنګي خپل کنټرول ټینګ کړی دی. له جګړې مخکې د شاوخوا 130 بیړیو برعکس هر ورځ یوازې 15 یا 6 بیړیو ته اجازه ورکول کیږي. دا د اوبو لار اوس د تهران د لاس وسله ده. ښایي تر ټولو پیاوړې وسله چې دوی لري. دلته د بیړیو له بند پاتې کېدو سره ایران د تیلو نړیواله عرضه کموي. کمښت رامنځته کوي، بیې لوړوي، د مصرفونکو ترمنځ ویره او پر نړیواله ټولنه فشار زیاتوي. موږ تر دې ډېر نشو ورنږدې کېدای. دلته په عمان کې د چارواکو لخوا محدودیتونه لګول شوي او له تنګي د تیریدو له هڅې سره خطر هم تړلی دی. هغه بیړۍ چې په دې اوبو کې دي د ایران د ډرونونو او توغندیو تر برید لاندې راتللی شي. په اوبو کې د ماینونو په اړه هم اندېښنې شته. او د پرانیستي سمندر د سیمې ته په کتو دا فکر چې امریکایي یا نړیوال ځواک د تنګي کنټرول واخلي ګوري چې څومره ستونزمن دی که ناشونی نه وي. موږ اوس د 2 ساعتونو لپاره دلته د سمندرغاړي په اوږدو کې ګرځو او معمولا د کال په دې وخت کې له سیلانیانو ډکې کښتۍ ګورئ چې دلته په اوبو کې د ډولفینونو لیدلو ته راځي. دوی د ګرځندویانو ترمنځ ډیر مشهور دي. نن موږ ډیر ډولفینونه ولیدل خو نږدې هیڅ سیلانیان نشته. نه یوازې په عمان کې بلکې په ټول خلیج او پراخه سیمه او نړۍ کې په اقتصاد باندې ډراماتیک اغیز لري. دا جګړه په اصطلاح ډیر اقتصادي کړاو رامنځته کوي او ایران هیله لري چې دا درد وکاروي چې ډونالد ټرمپ د جوړجاړي پر لور وهڅوي. افغانستان او پاکستان خپل وسلوالې شخړې کې د هر ډول ترنګتیا زیاتوالي پر مخنیوي هوکړه کړې ده. دا خبره د چین بهرنیو چارو وزارت کړې ویلي دي. د دوه هیوادونو پلاوی چې له یوې اونۍ راهیسې اورمچي کې نارسمي خبرې کولې یو مثبت چاپیریال کې روښانه او په وینا عملی بحثونو کې سره بوخت وو. د طالبانو بهرنیو چارو وزارت په یوې اعلامیه کې بیا ویلي دا خبرې پای ته رسیدلې دي او د چین ولسي جمهوریت له ښه نیت او قربانۍ مننه کوي. د چین بهرنیو چارو وزارت ویاند ماونینګ بیجینګ کې یو خبري کانفرنس ته ویل دواړو خواو پر دې سلا کړي داسې څه به نه کوي چې حالت ترنګلی او لا پسې پیچلی کړي. افغانستان او پاکستان دواړو د ملګرو ملتونو د منشور او د سولهییز ګډ ژوند د اصولو په رڼا کې پر خپلې دې ژمنتیا ټینګار کړی چې خپلمنځي اختلافات به ژر تر ژره اواروي چې له مخې یې دوه اړخیزې اړیکې بیرته عادي شي او هوکړه یې کړې چې داسې ګامونه به نه پورته کوي چې حالات لا کړکېچن او پیچلي کړي. د استرالیا یو تر ټولو زیات پالل شوی سرتیری به زندان کې پاتې کیږي وروسته له هغه چې قانوني وکیلانو یې افغانستان کې د جنگي جرمونو ادعاو 5 تورونو پر سر په ضمانت د خوشي کېدو غوښتنه ونه کړه. بن رابرټ سمیت پرون له برسبن له الوتنې وروسته د سیدني هوایي ډګر کورنیو الوتنو
ټرمینل کې ونیول شو. دا 40 کلن پخوانی پوځي د هر ډول ناسم عمل خبره ردوي او پخوای پر وړاندې د راپورته شوی ادعاوي چې تر اوسه د یو جرمي معیار لمخې نه دی ارزول شوی ناوړه او کرکجنې بللې وي. یو مخکنی مدني محاکمه تاریخ کې لومړی ځل و چې کومې محکمې د استرالیایي ځواکونو له لوري د جنگي جرمونو ادعاوي ارزولې وي. رابرټ سمیت دلیل دا وایي د ادعاو لمخې د وژنې یا د جګړې پر مهال په قانوني ډول شوی او یا هم هیڅ شوی نه دي او تیر کال د فدرالي محکمې موندنو پر وړاندې د استئناف یا بیا غور غوښتنې حق وبایله. مخکې دغه پخوانی سرتیري د 9 ورځپاڼو پر وړاندې د نوم بدولو دعوا پیل کړې وه چې 2023 کال کې د محکمې موندنو کې پای ته ورسېده. محکمې د دلیلونو برلاسي لمخې موندلې وه د ادعاوي چې د افغانستان کې د 4 بندیانو د مرګ مسؤل یا پکې ښکیل وو تر ډیره سمې وي. اوس هم ټکنالوژي ونیزه ځلا سهار سره. هوایي د منډو لپاره نوی لاسي ساعت جوړ کړی خو له منډو سره څه مرسته کوي او په چین کې د انسان ته ورته روبوټونو د پرمختګ په تړاو درته راپور لرو. ترڅنګ به د ټکنالوژي په ډګر کې له نورو پرمختګونو هم خبر سي. که د منډو مینوال یاست ستاسو لپاره ښه خبر دا دی چې هوایي کمپنۍ د ځغاستونکو لپاره نوی ساعت جوړ کړی. د چین د برېښنايي توکو دغه کمپنۍ دغه ساعت وروسته له 5 کالو د لومړي ځل لپاره بازار ته وړاندې کړ. دا چې دغه ساعت څه ډول کار کوي درځي په دې راپور کې وګورو. دا لاسي ساعت ورته هغه وسیله ده چې د هواوي شرکت هیله لري د مسلکي ځغاستونکو لپاره به په یوې اړینې هغه بدل شي. د هواوي دغه ساعت د ماډل نوم هواوي واچ جی ټي رنر 2 دی. دا د راتلونکي نسل د مسلکي ځغاستې ساعت بلل کیږي چې په لومړي ځل مادرید ښار کې نندارې ته وړاندې شو. د هواوي شرکت د اروپאי محصولاتو مشر انډریو زیمر وايي ځغاسته د دغه ډول ځانګړي ساعت لپاره تر ټولو مناسب ورزش دی. ځغاسته یو داسې سپورت دی چې ډیرو وسایلو ته اړتیا نه لري. تاسو یوازې ځغلئ نو دا د زغت ډیرو خلکو لپاره په زړه پورې ده. اړینه نه ده تاسو مسلکي ځغاستونکي اوسئ. خایي یوازې د دې لپاره هم وکاروي چې تکړه ووسئ. نو موږ په اصل کې هڅه کوو داسې محصول وړاندې کړو چې د ځغاستونکو د بیلابیلو ډلو لپاره مناسب وي. نو د داسې وسیلې د جوړولو لپاره چې د مسلکي ځغاستونکو لپاره مناسب وي د هواوي شرکت له نامتو ورزشکار ایلیټ کیپچوګي سره همکاري پیل کړه. د اوږد واټن دغه کینیایي ځغاستونکي د ماراتون په سیالیو کې د اولمپیک 2 د سرو زرو مډالونه ګټلي او له 2013 تر 2023 پورې د ماراتون نړیوال ریکارډ هم ټینګ کړی وو. ښکاره خبره ده چې دې کچې ته د رسیدو لپاره یوازې یو ساعت بسنه نه کوي. خو هواوي باور لري چې جی ټي رنر 2 داسې ځانګړتیاوې لري چې عام ځغاستونکي به هم لیوال شي. دا ساعت 4.8 ګرامه وزن لري چې له ډېر ځواکمن ټایټانیم جوړ شوی. یو داسې توکی چې ډېر وخت دوام کوي او ژر نه خرابېږي. په دې کې د 3D باندې انتن هم لګول شوی چې کولای شي کره موقعیت معلوم کړي چې لمخې په کره او غوره ډول ځغاسته وڅاري. انداسې پروګرام هم لري چې له کارونکو سره د ماراتون لپاره د تمرین په برخه کې هم مرسته وکړي. نو موږ په 2 اصلي موضوعاتو تمرکز وکړ. لومړی دا چې دا ساعت تر ممکنه کچې کوچنی او سپک جوړ کړو او داسې سیستم ولري چې د جی پی ایس پیاوړی سیګنال ترلاسه کړي. او دویم دا چې لزغاستونکو سره کار وکړو چې په مرسته یې هغه شمیرې او ځانګړتیاوې دوی ته وړاندې کړو چې اړتیا ورته لري. په ځانګړي ډول د اوږد واټن ځغاستې لپاره لکه ماراتون. ځکه نو موږ داسې زیرکه بڼه هم پکې لرو چې له تاسو سره مرسته وکړي د خپلې چټکتیا کچه مو وساتئ او هغه وخت مو منډې پای ته ورسوئ چې تمه یې لرئ. کارپوهان وايي ښایي دا نوی ساعت د دې شرکت لپاره په اروپا کې د بازار د پراخولو یو ښه ګام وي. هغه ځای چې دغه وسیله به پکې 399 یورو یا څه باندې $4.5 وپلورل شي. په چین کې د انسان ته ورته روبوټونو د جوړېدو لړۍ ګړندۍ روانه ده.
کارپوهان وايي د دغو روبوټونو جوړول به نوښت او سیالۍ ته لار هواره کړي دغه روبوټونه اوس سوکا له لابراتوارونو حقیقي نړۍ ته ځي تر ځای نور حال یې په دې راپور کې وګورو داسې بې عیبه حرکتونه چې ډیرو انسانانو ته خورا ګران دي خو دا روبوټونه یې په اسانه ترسره کوي چین په خپلو نندارو کې ښودلې چې له اړتیاو سره سم یې روبوټونه حیرانوونکو کارونو ته روزلي دي 2015 کال کې نړۍ ته د انسان په څیر د روبوټونو تر ټولو لوی عرضه کوونکی شانګهای میشټای اګیباټ شرکت شو چې د جیوان روبوټکس په نوم هم پیژندل کیږي موږ اوس په داسې پړاو کې یو چې د چین صنعتونه او د پرمختللي ټکنالوژي سکتورونه په چټکۍ سره وده کوي دا مهمه ده چې نړۍ ومني چې دا هیواد کولای شي لوړ ارزښت لرونکي ټکنالوژیک محصولات تولید کړي چې نه یوازې نوښتګر دي بلکې ارزانه باوري او خوندي هم دي تاسو کولای شئ د اګیباټ روبوټونو یو د تولید لکرخه مستقیم واخلئ او دا په سوزو کې د جنجي له جهیله د شانګهای تر بند سیمې چې 106 کیلومتره سفر کیږي پرته له دې چې یو ځل ټکر وکړي وګرځي د اګیباټ روبوټونه اوس په تفریحي ځایونو څېړنیزو لابراتوارونو ټولګیو او ابتدایي صنعتي کارځایونو کې کار کوي دوی اوس مهال روبوټیک معلومات راټولوي روبوټ ته روزنه ورکوي د نندارتونونو سالونونو کې د پیریدونکو هرکلی پرې کوي او په ساينسي څېړنو او تعلیمي کارونو کې برخه ورکوي د صنعت په برخه کې هم په کار ګمارل شوی خو هغومره ډیر نه د امید یا مصنوعي ځیرکتیا اثر شنونکي سولیان جی وايي روبوټونه به په زیاتیدونکي ډول په تولید او ګودام کې د کارګرو د کمښت ځای ډک کړي موږ به په تولید او ګودام کې ډیر نور روبوټونه وینو چې په دې سکتورونو کې به د انساني کارګرانو د کمښت په ستونزه کې مرسته وکړي او زه فکر کوم په اوږد مهال کې به موږ هڅه وکړو خپل روبوټونه د کارونو په ترسره کولو کې لا ډیر پاخه کړو اوس به د دې وړتیا لري چې په داسې ډول چاپیریال کې دنده ترسره کړي چې یوازې د انسانانو لپاره ډیزاین شوی او دنده یې ډیر دقت غواړي د هغه څه په پرتله به ډیر پیچلي وي چې دوی اوس کوي د معلوماتو نړیوال شرکت IDC وروستي شمیرې ښیي چې د انسانانو په څیر د روبوټونو نړیوال صادرات 2015 کال کې شاوخوا 18,000 واحدونو ته رسیدلي دي چې د تیر کال پرتله 1508 سلنه زیاتوالی ښیي او ټول مارکیټ د چینایي شرکتونو په لاس کې دی روبوټ جوړونکي وایي د دوی تولیدات ګام په ګام په ښه کېدو دي او یو ورځ به د ډیرو کارونو د ترسره کولو وړتیا ولري خو عادي نه بلکې په ډیر دقت د ټکنالوژي پرمختګ نه یوازې د ژوند چارې اسانه کړې دي اوس د جګړې په لومړۍ کرښه کې له سرتیرو سره مرسته کوي او ښایي د ډیرو مرګونو مخه هم ونیسي دغه په اوکراین کې اوس د ډرونونو لپاره دفاعي ډرونونه جوړ شوي دي دا چې څنګه کار کوي درځي په دې راپور کې وګورئ که غواړئ په خلیج کې له ډرونونو خوندي پاتې شئ نو دا ډول شی ښایي مرسته وکړي دا مرمۍ بولي او له نوم سره یې اړخ لګوي د اوکراین یو له نویو او ګړندیو وسلو چې د روسیې د بریدګرو ډرونونو د ویجاړولو لپاره ډیزاین شوي ارزانه او وژونکي دي او پیلوټان پوهیږي چې دا کولای شي د ورته ایرانی شاهد ډرونونو پر وړاندې هم اغیزمن وي چې په ټول منځني ختیځ کې ویجاړی رامنځته کوي چې رښتیا شي موږ دلته ډیر کار لرو خو موږ پوهیږو چې دا جګړه په ټوله نړۍ کې خپريږي او ایران د روسیې متحد دی نو زه فکر کوم چې موږ کولای شو سرچینې ومومو چې خپل روزونکو واسطو چې هغه خلک وروزو چې لورته دښمن سره جنگيږي دا نوې ټکنالوژي ده خو دلته نوې خبره نه ده یو ارزانه وسیله چې کولای شي ارزانه شاهد ډرونونه چې د برید لپاره راځي لمنځه یوسي خو په منځني ختیځ کې د نوې جګړې لامل د نړۍ پام د دې شیانو ارزښت اوختي او اوس نړۍ د اوکراین دروازه ټکوي دا داسې کار کوي راتلونکي ګواښ په نخښه کوي پیلوټان دا وسیله توغوي او په ډېره سادهګۍ کمره کاروي چې له ډرون سره یې ټکر کړي دا وسیلې ښایي پیچلې ټکنالوژي وي او په لاس یو ځای شوي وي خو د ګرانو توغندیو او الوتکو برعکس په چټکۍ سره یې ګڼ شمېر تولیدېدای شي
په دې فابریکه کې 3 بودیزه پرنټرونه د پلاستیکي پرزو جوړولو لپاره دوامدار کار کوي. مشر وایي دای حیران دی چې نړۍ یوازې اوس د دوی په اهمیت پوه شوې. د نړۍ له ګوټه له بیلابیلو هیوادونو ډیری استخباراتي کارکونکي نه یوازې له هغو عرب هیوادونو چې لا د مخه د ایران له ګواښ سره مخ دي، نو هو غوښتنه خورا ډیره او بیړنۍ ده. ولسمشر زيلنسکي او دغه وزیران غواړي چې له امریکا او خلیج سره د ډرونونو د مرستې په بدل کې د پیټریاټ هوایي دفاعي وسایل ترلاسه کړي او اوکرایني ډله لا د مخه ور روانه شوه. فکر کوم راتلونکي ونی چې متخصصین هم هلته وي دی به وضعیت و ارزوي او مرسته به وکړي. دی به د سملاسي مرستو کولو ته چمتو وي. خلیجي هیوادونه یوازې ډرونونو ته نه بلکې د هغوی د کارولو په څرنګوالي پوهېدو ته هم اړتیا لري. زه پوهیږم روزنه ډیر وخت نیسي، خو فکر کوم اوکراین د هر څه په چټک او ګړندي تطبیق کې بالکل اتل دی او دا دقیقاً هغه څه دي چې موږ یې خپل متحدینو ته ورزده کولای شو. دوهم په هوایي دفاع کې د دغه بریدګرې وسیلې چټک ادغام دی، ځکه چې دا زموږ د متحدینو لپاره خورا نوی دی. خو اوکراین د کلونو په اوږدو کې څو پوړیز هوایي دفاعي سیستم جوړ کړی او دا هغه څه دي چې موږ یې ورزده کولای شو. نو ډیر ژر دا ډرونونه د عربي هیوادونو په اسمان کې الوتلای شي او د اوکراین په واورو کې به نه ښکته کیږي. دا و د دې ونې د ټکنالوژي خبرونه په دې هیله چې ګټور معلومات مو ترې اخیستي. تر بلې هغې مو خدای مل. که انټرنیټ لاسرسی لرئ بي بي سي پښتو پاڼې ته هم ورتلای شئ. د سر خبره د ایران او د امریکا ترمنځ د اوربند خبره ده. افغانستان کې د سیلابونو خبر هم او دغه نور بېلابېل مطالب هم پکې لوستی شئ. که انټرنیټ لرئ ورشئ. نړۍ دا خبرونه همدلته پای ته رسي. الله مو مل. Light cream with no chip with non-oily feel. यूज करो ओलिविया लाइट क्रीम. स्किन में जस्ट ये फौरन हो जाए, स्किन को सॉफ्ट एंड ग्लोइंग बनाए. इसमें विटामिन ई और ग्लिसरीन. नो चिप with non-oily feel. ओलिविया लाइट cream. No चिप with non-oily feel. ओलिविया शुक्रिया. इस जंग के जो शोले 2 हफ्ते के लिए बुझ गए हैं इंशाअल्लाह, और अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो हमेशा के लिए बुझ जाएंगे. ये वो नुक्ता है जो मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ. पार्टनरशिप, खलूस, नेक नीति, सिर्फ एक नुक्ते के ऊपर हम पॉलिटिकल लीडरशिप और मिलिट्री लीडरशिप यकसू थी है. د امریکا او ایران ترمنځ د جنگ لمبې 2 هفتو لپاره مړې شوي کوشش مو دي چې دغه شغلې تل لپاره بندي کړي شي. وزیر اعظم محمد شهباز شریف کابینه اجلاس ته وینا وايي جنگ دوران پاکستان د ذمہواری او وقار سره خپل کردار ادا کړی او جنگ یې ودرول دي. دا وختي سیاسي او عسکري چارواکي په یو موټي او یو ځای دي. د وزیر اعظم شهباز شریف او ایران صدر مسعود پېششکیان ترمنځ د ټلیفون د لارې خبرې منطقه کې موجوده صورتحال باندې خبرې اترې شوي. دوه مشرانو لخوا خبرې تر 15 منټو پورې جاری وي. د خبرو اترو دوران د ایران صدر مسعود پېششکیان د جنگ بندۍ په اړه د پاکستان د کوششونو ستاینه کړې.
مونږ اسلام آباد مذاکراتو طرف ته ځو نو په داسې وخت کې زه د برادر ملکونو عوامي جمهوریت چین، مملکت سعودي عرب، جمهوریت ترکیه، عرب جمهوریت مصر او د ریاست قطر شکریا ادا کول غواړم کوم چې د جنگ بندۍ پورې رسیدو پر امن صفاتی کوششونو د تنازعاتو ختمولو لپاره موقع جوړولو کې مهم او لوی کردار ادا کړی. وزیر اعظم شهباز شریف لخوا د غړي ملکونو شکریا. د امریکای صدر ډونالد ټرمپ د وزیر اعظم محمد شهباز شریف لاړخه د 2 هفتو لپاره د جنگ بندۍ درخواست قبول کړي. په ایران بمباري او حملې 2 هفتو لپاره په معطل کولو رضامند یم. د بمباري او حملو معطل کولو حکم مې ورکړی. د امریکای صدر ډونالد ټرمپ وینا وايي د پاکستان وزیر اعظم محمد شهباز شریف او فیلډ مارشل سید عاصم منیر سره د خبرو وروسته په ایران سخت حملې ودرول شوې. د امریکای صدر د جنگ بندۍ د اعلان وروسته ایران هم د ابنای هرمز د 2 هفتو لپاره کولا وهلو اعلان کړی. اسلامي جمهوریت ایران لاړخه د خپل نږدې رور وزیر اعظم شهباز شریف او فیلډ مارشل سید عاصم منیر مشکور یو چې هغه په منطقه کې د جنگ د خاتمې لپاره انتهایی زیات کوششونه کړي. د ایران خارجه وزیر عباس اراغچی وینا په ایران د وزیر اعظم شهباز شریف اپیل او 15 نکاتی تجویزونه د امریکای لاړخه د مذاکراتو درخواست منلې. د ایران سره په قریبي توګه کار کوو. د ایران سره د محصولاتو او پابندو په اړه خبرې اترې کوو. امریکایي صدر ډونالد ټرمپ وینا وايي د ایران په اړه دا ټاکل شوي چې هلته به زیات موثر نظام د حکومت بدلون وي. په ایران کې به د یورینیم افزودګي نه کیږي. Iran no longer has an air defense, any sort of a comprehensive air defense system. We own their skies. Their missile program is functionally destroyed. Launchers, production facilities, and existing stockpiles depleted and decimated. And almost completely ineffective. Iran shot hundreds and hundreds of missiles and one-way attack drones at our aircraft carrier. They were obsessed with it, and they never got even close. ډونالد ټرمپ تاریخ رقم کړی. امریکای د جنگ وزیر لخوا د ایران خلاف د کامیابی داوا وايي امریکای د ایران خلاف صرف 10% طاقت استعمال کړي. امریکای د ایران فوجي صلاحیت ته زیان رسولي. اوس باغه د ډېری مودې پورې د جنگ کولو قابل پاتې نشي. د ایران خلاف فوجي کاروایی لوی کامیابی ده. جنگ بندي زموږ د عظیم رهنما خامنه‌ای د وینې ثمر دی. ایرانی صدر مسعود پزشکیان په ایکس پیغام وايي جنگ بندي د ایران د ولس د بھرپور موجودګۍ نتیجه ده. نن نفس به موږ د صفاتکارۍ او دفاع په میدان کې نور هم متحد اوسېږو. د وزیر اعظم لاړخه د ایرانی صدر سره رابطې وروسته مسعود پزشکیان د وخت پاکستان ته راتلو هم تصدیق کړی. صدر ټرمپ د جنگ پر امن حل لپاره کار جاري ساتي. امریکا او اتحادیانو په ایران حملې ودرولي. د ایران په معاملې ښه پیشرفت شوی. د امریکای نائب صدر جے ډي وینس وینا وايي ټرمپ ټول ټیم ته ویلي چې د ښه مقصد لپاره مذاکرات وکړي. ایران هم د ابنای هرمز په کولا وهلو سلا شوی. ایران ته به نیک نیتۍ سره مذاکرات کول پکار دي. ټرمپ سره حکمت عملی نشته چې هغه د ایران جنگ څنګه ختم کړي. صدر ټرمپ په ایران کې جنگي جرمونه کوي. د ټول تهذیب ختمولو دړکې ورکوي. د امریکای پخوانی نائب صدر کاملا هیرس وینا وايي د ټرمپ لاپروايي امریکای د فوجیانو ژوند په غیر ضروري توګه باندې خطر کې اچولې. ټرمپ په نړیوال کچ د امریکای د عزت ختمولو هڅه کوي.
ترکیه صدر رجب طیب اردوان د امریکای او ایران ترمنځ د جنگ بندۍ د اعلان هرکلی کړي. وایي د لوزنامه به د هر قسم اشتعال انګیزي او تخریبي کاروایی نه محفوظ او په مکمله توګه نافذ العمل وي. د 28 فروری نه د شروع شوي تنازع د جنگ بندۍ اعلان یو مثبت حوصله افزا پرمختګ دی، خو اوس د امتحان وخت دی چې دا جنگ بندي به عملی میدان کې څومره په مؤثر انداز کې برقرار ساتلی شي. د امریکای او ایران ترمنځ په جنگ بندۍ کې لبنان شامل نه دی. د لبنان خلاف به کاروایان جاری ساتو. د اسرایلی وزیر اعظم نتنیاهو وینا وایي اسرائیل د امریکای د هغه فیصلې حمایت کړي چې په ایران په عارضي توګه باندې حملې بندولی شي. د امریکای صدر ډونالډ ټرمپ د ایران د جوهري میزایل حملو په اړه د خطرو د خاتمې کوشش کوي. ایران د هم په سمدستي توګه ابنای هرمز کولاو کړي او په منطقه کې د ټولې حملې بندي کړي. د جنگ بندۍ د اعلان کېدو وروسته په سمدستي توګه ایران کې خلک سړکونو ته راوتي او د خوشحالۍ اظهار یې کړی. خلکو په لاسونو کې قامي جنډې نیولې او سخته ناربازي یې کړې. مظاهرچیانو په لوی شمېر کې زنانه، ماشومان، بزرګان او ځوانانو ګډون کړی. د عراق سرخار بغداد کې هم د جنگ بندۍ جشن مانځل شي. د پاکستان په شمول نور اسلامي هیوادونو مسجد اقصی کې د اسرائیل وزیر داخله سخت مذمت کړي. اسرائیلی وزیر برای سلامتی کونسل د مسجد اقصی احاطه کې د فوجیانو سره داخل شوی او د مسجد اقصی دوره یې کړې وه. د پاکستان خارجه دفتر وینا وایي دا عمل د مسجد حرمت او تاریخي حیثیت باندې ښکاره حمله کول دي. د پاکستان کامیاب سفارتکارۍ لوجې ټوله نړۍ کې مثبت اثر مخې ته راغلی. د پاکستاني سفارتکارۍ لوجې د امریکا او ایران ترمنځ د جنگ بندۍ اعلانونه نه پس د تیلو قیمتونو کې 19% کمی په نظر راغلی. د خام تیلو په قیمت کې هم $90 د بیرل په سر کمی شوي. بلخوا د ټولې دنیا سټاک مارکیټونو کې هم د تیزۍ رجحانات په نظر راغلي. پاکستان کې تعینات د برطانیې هاي کمشنر جین میریټ په مهم جنگ بندۍ کې د پاکستان د کوششونو ستاینه کړې. د پاکستان شکریا ادا کوو چې په اهم سیز فایر کې ځانګړی کردار ادا کړی. د برطانیې هاي کمشنر وینا وایي د ایران او امریکای جنگ سره منطقه کې حالات نور هم خرابېدل. که د جنگ مخنیوي نه و شوی د پېټرول مصنوعاتو کمی به خطرناک شکل اختیار کړی وو. پاکستان تاوتریخوالي کې کمی لپاره په نیک نیتۍ مسلسل کار کړی. صدر مملکت آصف علي زرداری وینا وایي پاکستان په دانشمندۍ، عزم او امن لپاره په ثابت قدمۍ سره د قیادت کولو فخر دی. صدر مملکت په خلیجي تنازع کې د امریکای او ایران ترمنځ د جنگ بندۍ هرکلی کړی. حکومت پاکستان راتلونکي جمعې په ورځ د یوم تشکر مانځلو فیصله کړې. د ذریعو وینا وایي دا فیصله د وزیر اعظم مشرۍ کې د کابینې اجلاس کې شوې ده. اجلاس دوران وزیر اعظم د فیلډ مارشل سید یاسین کوششونو ته خراج تحسین پیش کړي. د کابینې غړو وزیر اعظم شهباز شریف ته مبارکي ورکړه. د ایران، امریکای او اسرائیل ترمنځ په جنگ بندۍ کې د پاکستان غوره سفارتکارۍ وزیر اعظم، خارجه وزیر او فیلډ مارشل ته مبارکي ورکړې. د وزیر اعظم شهباز شریف، نائب وزیر اعظم اسحاق ډار او فیلډ مارشل سید یاسین منیر د شاندار سفارتي کوششونو د زړه نه ستاینه کوم. نواز شریف وینا मोदी फारग हो गया, पल्ले कुछ नहीं रहे. इंडिया तो उतरते रहेंगे. आप मैंने आपको बताया कि मोदी फारग हो गया है. तो एक चल रहा है कार्टून जो है ये जो है
स्टार्ट होने लगा है, जो एक परसों या तरसों जो भी बातचीत स्टार्ट होने लगी है, टेबल पे जो है मोदी जो है वो चाय सर्व कर रहा है, मैंने अभी देखा, ये उसकी औकात होगी। देखिए आप अंदाज़ा लगाएं कि 1 साल के अंदर अल्लाह ताला ने पाकिस्तान पर कितना करम और फजल किया। पाकिस्तान ته ټوله نړۍ کې عزت ملاو شوی. پاکستان د دنیا لوی جنگ ودرولو کې کامیاب شوی. د دفاع وزیر خواجه محمد آصف پارلیمنت هاوس نه بهر میډیا سره خبرې وایي پاکستان د بااعتماد ثالث په توګه ټولې دنیا تسلیم کړي. پاکستان د خپل ځان نه 15 چن لوی ملک ته بدترین شکست ورکړي. بھارت اوس دنیا کې د خپل عزت په حاله هڅه کوي. په نړیوال کچ د پاکستان د ثالثۍ د کردار ستاینه کیږي. د جنگ بندۍ اعلان او په هغې په سمدستي توګه عمل درآمد لویه کامیابي ده. د اطلاعات او وفاقي وزیر عطا الله تارړ وینا وایي وزیر اعظم شهباز شریف، فیلډ مارشل سید یاسین منیر او وزارت خارجه په دغه عمل کې متحرک وو. پاکستان امن خوښونکی ملک دی. د پنجاب وزیر اعلی مریم نواز د ایران، امریکا او اسرائیل په جنگ بندۍ کې په کامیابی وزیر اعظم محمد شهباز شریف ته خراج تحسین پیش کړي. وزیر اعلی پنجاب د جنگ بندۍ لپاره د فیلډ مارشل سید یاسین منیر کوششونه هم ستایلي. تاریخ کې چې کله هم د دې جنگ ذکر کیږي نو هر ځای په پاکستان لیکل کیږي. कल का जो लियाकत बाग में जो हो रहा था, अवामी इज्तिमा हो रहा था, तो उसके बाद फिर रिक्वेस्ट की है कि इसको पोस्टपोन किया जाए और बाद में किसी मुनासिब तारीख में कर लिया जाए. तो मेरे ख्याल में जो PTA की जो कमेटी है, उन्होंने फैसला किया है कि इसको पोस्टपोन करेंगे. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ د پنډې لیاقت باغ جلسه ملتوي کړې. حکومتي وفد د جلسې ملتوي کولو درخواست کړی وو. د کمی ورستو چې د تحریک انصاف سیاسي کمیټې د جلسې ملتوي کولو فیصله کړې. سینټ کې اپوزیشن لیډر علامه ناصر عباس وینا د وړاندې د پنډې ضلعي انتظامیې له اړخه د تحریک انصاف د جلسې کولو خواست مسترد کړی وو. ټول ملک په بجلی صارفینو د 12 اربه 15 کروڑ روپو اضافي بوج اچول شوی. نیپرا د ماهانه ایڈجسټمنټ په مد کې د بجلی په قیمت کې د 1 روپۍ 2 پیسو یونټ اضافه کړي. د کمی چې نوټیفیکیشن هم جاری کړی شوی. وایي دغه اضافه به د اپریل په بیلونو کې ترلاسه کولی شي. د حکومتي پالیسۍ او ګایډ لاینز لاندې به اطلاق د کې الکتریک په صارفینو هم کیږي. د وزیر اعلی خیبر پختونخوا د احساس فیول سپورټ پروګرام لپاره د رجسټریشن عمل جاری. د تصدیق د عمل ختمېدو وروسته صارفینو ته د رقم منتقلي شروع کولو فیصله شوې. د چیف سیکریټري شهاب علي شاه مشرۍ کې مهمه غونډه شوې ده، کوم کې چې د ایډیشنل چیف سیکریټري عابد مجید په شمول نور اعلی چارواکو ګډون کړي. اجلاس کې د احساس فیول سپورټ پروګرام جاج اخیستل شوی. پیښور های کورټ کې وزیر اعلی خیبر پختونخوا د الیکشن کمیشن د نوټس خلاف په کیس اوریدنه شوی. سماعت د جسټس ارشد علي په مشرۍ کې 2 کسیزه بینچ کړي. الیکشن کمیشن په اریپور کې په جلسه کولو وزیر اعلی ته نوټس جاری کړي. ولې موږ په دې کیس کې څه دستاویزات جمع کول غواړو. درخواست گزار وکیل وینا د هریپور غازی علاقہ جلومیرا کې د کور نه بهر لوبو کولو دوران د 2 ماشومان د اوبو په ټینکې کې پریوتو سره پاک رسیدلي ماشومان عمرونه د 2 او 3 کاله ښودل شوي دي. د پیښې وروسته ماشومان هسپتال ته منتقل کړي شوي. کاذب زما ورورو د شیدو اوسیدونکي اوسلاین وشیره دا د نمخ کې چې 2 کاله مخکې وړاندې لاړو د سعودي عرب ته الکتریکل انجینیر د کړو
او 2 کال ډیوټي وکړه او الته چې د بس هغه خواهشات جوړ شو او یو اراده یې وکړه د ښه مستقبل لپاره زه الته کې خپل یو ښه مستقبل یو روښانه مستقبل جوړ کړم. د نوخار ضلعي شیدو علاقې اوسیدونکي ځوان شازیب خان یورپ ته تلو خواب نیمګړی پاتې شوی. د لیبیا ساحل سره نږدې د مسافرو یوه کشتۍ ډوبه شوې. د پیښې په نتیجه کې 90 کسان د ډوبېدو اطلاعات دي. کشتۍ کې د نوخار شیدو اوسیدونکي شازیب خان هم په حق رسېدلی. د خیبر ضلع تاڼه ملواړ په حدود کې اکاخیل کې د نامعلومه وسلوالو لخوا ډزې د ډزو په نتیجه کې یو تن په حق رسېدلی. د حق رسېدلي تن پیژندګلو د حمید ولد داود قام قمبرخیل په نامه سره شوی. د پیښې وروسته پولیس دغه ځای ته رسېدلی او حق رسېدلي تن یې پوسټ مارټم لپاره ډوګرا هسپتال ته منتقل کړی. پولیس اف آی آر درج کولو سره تحقیقات شروع کړي. د نوخار په بو تحصیل رحیم آباد مهاجر بازار جلوزی کې د کمرې چت غورځېدلی. د پیښې په نتیجه کې 2 ماشومان او یوه زنانه د ملبې لاندې ګیر شوي. د پیښې په اطلاع ملاوېدو په سمدستي توګه میډیکل او ډیزاسټر ټیمونه دغه ځای ته رسېدلي. ریسکیو ټیمونو په فوري توګه د کمرې چت لاندې ګیر 2 ماشومان او یوه زنانه ریسکیو کړي دي. جو بل کسان په بو هسپتال ته منتقل کړي شوي. څومره سروسز مونږ کېده هغه به مونږ ورته پرووایډ کوله. اخر کې دا کمیده تقریبا چې 4 غنټو لراله. باوجود دینه چې تیر 10 میاشتو کې بیا په یو کال نیم کې مونږ تقریبا 16 کروڑ روپۍ دوی ته ورکړي دي. د لنډی کوتل ډسټرکټ هډ کوارټر هسپتال کې د بجلی نشوالي خلاف د هسپتال عملي احتجاجي مظاهره کړې. د احتجاج دوران عملي هسپتال بند کړي. د هسپتال بندیز لوجې سټاف سره مریضانو ته هم ستونزې رامخته شوي. حکومت له پکار دي چې د لنډی کوتل ډسټرکټ هډ کوارټر هسپتال ستونزې په سمدستي توګه هواري کړي. ولس ته هم زیات تکلیف دی. مظاهرینو وینا اسلامیہ مدرسہ کی کومې کې 5000 پورې تعداد کوم زناور هسپټل دی یا ډیګري کالج دی ماجر کیمپ دی زبیر کلا دا داسې نور مختلف جماعتونه دي ټول لا د ډیلی بیس باندې 2 ټیمه خوراک ورکو. د ملک مختلفو علاقو نه د افغان کډوالو خپل ملک ته د واپسې سلسله جاری. خپل ملک ته واپس تلونکي په زرګونو افغان لنډی کوتل کې د یو شمېر مسلو سره مخ دي. د ذریعو وینا وایي د حکومت له اړخه هم د افغان مهاجرینو سہولتونو ته پاملرنه نه ده شوې. افغان کډوال د دوایانو خوراک او د صفایي د سہولتونو د کمی له وجې د مشکلاتو څخه ښکار دي. د زیمبابوې د زنانو کرکټ ټیم به د پاکستان دوره کوي. ټیم به د اپریل په اخر کې کراچۍ ته رارسي. د پاکستان او زیمبابوې د زنانو ټیمونو ترمنځ به سیریز د مئی په لومړۍ هفته کې شروع کیږي. سیریز کې به 3 ون ډے او 3 T20 میچونه کولی شي. 3 وانه یو ورځني میچونه د ICC ویمن چیمپionship برخه ده. د پیښور په شمول د خیبر پښتونخوا یو شمېر علاقو کې یو ځل بیا باران ورېدو سلسله شروع شوې. سرخار پیښور کې د باران وروسته موسم کې یخوالی راغلی. پیښور، خیبر، چارسده، مردان، نوخار، ثوابه، درګۍ، ملکنډ، سوات، باجوړ او نور یو شمېر علاقو کې اوس هم د باران ورېدو وقفې سره جاری ده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه مجاهد پرویز تاسو ګورئ مشرق ټي وي. هډلاین تاسو کتل د خبرو تفصیل به راځو د وړې شان تمې نه پس.
اوس وړاندې کوو د خبرونو تفصیل. د بولټن آغاز کې خبر شاملو چې وزیر اعظم محمد شهباز شریف د وفاقي کابینې اجلاس ته خطاب کې ویلي دي چې د امریکا او ایران ترمنځ د جنگ لمبې 2 هفتو لپاره ودرېدلې دي. کوشش مو دی چې دغه شغلې تل لپاره بندي کړی شي. هغه ویل چې د جنگ دوران پاکستان د ذمہوارۍ او وقار سره خپل کردار په ښه ډول ادا کړی دی او جنگ یې ودرولی دی. هغه ویل چې دا وخت سیاسي او عسکري چارواکي په یو موټي او یو ځای دي. د پاکستان صفاتي کامیابي چې څومره هم شکریه ادا کړی شي کمه ده. جنگ بندۍ کې فیلډ مارشل سید یاسین منیر لوی کردار ادا کړی دی. د جنگ دوران د یو سازش لاندې یو رور د بل رور او یو مسلمان د بل مسلمان سره د جنگولو هڅه شوې. इस जंग के जो शोले 2 हफ्ते के लिए बुझ गए हैं इंशाअल्लाह, और अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो हमेशा के लिए बुझ जाएंगे. ये वो नुक्ता है जो मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ. पार्टनरशिप, खलूस, नेक नीति, सिर्फ एक नुक्ते के ऊपर हम पॉलिटिकल लीडरशिप और मिलिट्री लीडरशिप यकसू थी है और रहेगी इंशाअल्लाह. ये वो असल नुक्ता है जो अल्लाह ताला को पसंद आया, और आपने अपने फजर की नमाज या तहज्जुद की नमाज के बाद जिस तरह आप लोग और पूरी कौम चारों सूबों में जिस तरह सर्वसजूद रही कि या अल्लाह, ये जंग जिसमें भाई को भाई से लड़ाने की कोशिश की जा रही थी और फरोई जो मसाइल खड़ा करके खुदा न खास्ता मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के जो मुसलमान हैं, जो एक खुदा, एक रसूल और एक किताब को मानने वाले हैं, यानी एक कुरान को मानने वाले हैं, उनको आपस में लड़ा दें. بلخوا وزیر اعظم محمد شهباز شریف د ایران صدر مسعود پزشکیان سره ټلیفوني رابطه کړې ده. د دوانو مشرانو ترمنځ د 45 منټو پورې خبرې اترې جاري وي. ذریعو تر مخه ویل شوي دي چې وزیر اعظم محمد شهباز شریف منطقه کې د بدلیدونکي صورتحال په اړه خبرې وکړې. د ایران صدر جنگ بندۍ کې د پاکستان کوششونه ستایلي دي. بلخوا وزیر اعظم محمد شهباز شریف په ابنای هرمز کولا وهلو ایرانی قیادت ستاینه کړې ده. د خبرو دوران د ایران صدر دا هم ویل چې هیله ده چې مذاکرات به ښه طریقې سره ترسره شي. د دې ترڅنګ وزیر اعظم محمد شهباز شریف د ایران او امریکایي وفدونه د خبرو اترو لپاره اسلام آباد ته راغوښتي دي. وزیر اعظم محمد شهباز شریف ویلي دي چې ډېر خوشحاله یم چې ایران او امریکا د خپلو اتحادیانو سره په لبنان او نورو ځایونو کې سمدستي جنگ بندۍ باندې اتفاق کړی دی. دواړه وفدونه به په 10 اپریل اسلام آباد ته راغوښتل شوي دي. وزیر اعظم شهباز شریف دا هم ویلي چې موږ ته پوره یقین دی چې د اسلام آباد مذاکرات به د پایدار امنیت لپاره ښه ثابت شي. پاکستان امن خوښونکی ملک دی. پاکستان نه غواړي چې منطقه د کشالو ښکار شي. د دې ترڅنګ وزیر اعظم محمد شهباز شریف دا هم ویلي دي چې موږ اسلام آباد مذاکراتو طرف ته ځو، نو په داسې وخت کې زه د برادر ملکونو عوامي جمهوریه چین، مملکت سعودي عرب، جمهوریه ترکی، عرب جمهوریه مصر او د ریاست قطر شکریه ادا کول غواړم، کوم چې د جنگ بندۍ پورې رسیدو، پر امن صفاتي کوششونو او د تنازعاتو ختمولو لپاره موقع جوړولو کې مهم او لوی کردار ادا کړی. خپل ایکس پیغام کې وزیر اعظم محمد شهباز شریف د خلیج تعاون کونسل د برادر ملکونو هم د زړه نه شکریه ادا کړه او ویل چې د دوی منطقه کې د امن او محکمتیا لپاره مسلسل حمایت او عزم زموږ د کوششونو لپاره مهم دی. وزیر اعظم شهباز شریف دا هم ویلي دي چې زموږ د ټولو برادر ملکونو او د ریاست های متحده امریکا قیادت امن له په موقع ورکولو کې غیر معمولی سټریټیجیک دوراندیشي، تدبر او د صبر مظاهره کړې ده. وزیر اعظم شهباز شریف ټول نړۍ کې د هغه شراکتدار او
ملګرو هم شکریا ادا کړې ده کوم چې د عالمي امنیت لپاره د پاکستان د مخلصانه کوششونو اعتراف کړی دی وزیر اعظم شهباز شریف ویل چې راځي چې ټول په منطقه کې او د خطې نه بهر د پایدار امنیت قایمولو لپاره په شریک کار وکړو. ترکیه صدر رجب طیب اردوان د امریکای او ایران ترمنځ د جنگبندۍ د اعلان هرکلی کړی دی او دا هیله څرګند کړې ده چې دا لوزنامه به د هر قسمه اشتعال انګیزۍ او تخریبي کارروایۍ نه محفوظ او په مکمله توګه نافذ العمل وي. خپل سوشل میډیا پیغام کې صدر اردوان ویلي دي چې د 28 فروری نه د شروع شوې تنازعې او جنگبندۍ اعلان یو مثبت او حوصله افزا پرمختګ دی خو اوس د امتحان وخت راغلی دی چې دا جنگبندي په عملی میدان کې څومره په مؤثر انداز کې برقرار ساتلی شي. ترک صدر په دې خبره زور راوړو چې د ممکنه اشتعال انګیزۍ سازش او یا تخریب کارۍ ته د موقع ورکولو بغیر په لوزنامه عمل درآمد ضروري ځکه چې په داسې موقعو معمولی غلطي هم دوباره کشیدګي پیدا کولی شي. طیب اردوان د هغه ټولو ملکونو او شخصیاتو شکریا ادا کړه کوم چې په جنگبندۍ کې خپل کردار ادا کړی. ترک صدر پاکستان د خصوصي دوست او برادر ملک ګرځولو سره د پاکستان صفاتي کوششونو د زړه نه خراج تحسین پوښ کړو. طیب اردوان ویلي چې د منطقې په ماضي کې د جنگ تصادم کشیدګي او انساني علمیې د ډېرې مودې پورې برداشت کړي دي. اوس وخت راغلی چې د خطې خلک ته امن سکون او استحکام نصیب شي. پایدار امنیت نه صرف د خطې بلکې د ټولې نړۍ په مفادو کې دی د کومې لپاره چې فریقینو له د ذمہوارۍ او سنجیدګۍ مظاهره کول پکار دي. پاکستان کې تعینات د برطانیې های کمشنر جین میریټ په مهم جنگبندۍ کې د پاکستان د کوششونو ستاینه کړې ده. هغې ویلي دي چې د پاکستان شکریا ادا کوم چې په مهم جنگبندۍ کې ځانګړی کردار ادا کړی دی. د برطانیې های کمشنر دا هم ویلي دي چې د ایران او امریکای جنگ سره په منطقه کې حالات نور هم خرابېدل. که د جنگ مخنیوي نه وي شوی ټوله دنیا کې به د پټرول مصنوعاتو کمی خطرناک شکل اختیار کړی و. امریکایي صدر ډونالډ ټرمپ ویلي چې د ایران سره په قریبي توګه کار کوو. د ایران سره د محصولاتو او پابندو په اړه خبرې اترې کوو. خپل بیان کې ډونالډ ټرمپ دا هم ویلي چې د ایران په حواله دا ټاکل شوی چې هلته به زیات مؤثر نظام د حکومت بدلون وي. په ایران کې به د یورانیم افزودګي نه کیږي. امریکا به د ایران سره په شریکه په ځمکه کې خښکړې شوي نیوکلیر د ویستلو سره ختموي. ډونالډ ټرمپ دا هم ویلي چې دا معامله اوس هم او وړاندې هم د سټلایټ په سخته نگرانۍ کې وه او 15 نوکات ډېر وړاندې ټاکل شوي وو. دا ویل چې کوم ملکونه ایران ته فوجي وسله ورکوي په هغې به سمدستي ټیرف لګولی شي. ایران ته به وسله ورکوونکي ملکونو باندې 50% ټیرف په سمدستي توګه لاګو کولی شي او دا ټیرف به په هغه ټولو څیزونو وي کوم چې په امریکا خرڅول کیږي. په دې کې به هیڅ قسمه رعایت یا استثنا نه وي. ایرانی صدر مسعود پزشکیان ویلي چې جنگبندي زموږ د عظیم رهنما خامنه‌ای د وینې ثمر دی. خپل ایکس پیغام کې ایرانی صدر دا هم ویل چې جنگبندي د ایران د ولس د भरपूर موجودګۍ نتیجه ده. نن نفس به موږ د صفاتکارۍ او دفاع په میدان کې نور هم متحد اوسیږو. بلخو د وزیر اعظم لاړخه د ایرانی صدر سره د رابطې وروسته مسعود پزشکیان د وفد پاکستان ته د راتللو تصدیق کړی دی. د امریکای دفاع او جنگ وزیر پیټ هیکسټ د صدر ټرمپ تعریفونه کړي او په جنگ کې برخه اخیستونکو فوجي اهلکارو ته خراج تحسین پیش کړی دی. پیټ هیکسټ ویلي چې صدر ټرمپ ایران ته لوی شکست ورکولو سره نوې تاریخ جوړ کړی دی. جنگبندي د جنگ برخه وي. پریس کانفرنس ته خپل وینا کې د امریکای د جنگ وزیر دا هم ویل چې په جنگ کې ایران ته لوی زیان رسیدلی دی. د ایران فوجي اډې او نیوي تباه کړې شوې دي او د ایران جوهري صلاحیت ته هم لوی زیان رسول شوی دی. پیټ هیکسټ دعوا وکړه چې ایران د جنگبندۍ خیر غوښتلی وو. زموږ اپریشن اپیک فیوري په یو تاریخي کامیابي ثابت شوې ده. دا هم ویل چې جنگ د and we have a negotiation that's supposed to start this weekend.
That's the truth. I think it's a good first step. We're going to see if we can make more progress here in the days to come. Can I ask you about Lebanon? Go ahead, yeah. Because there seems to be a disagreement about whether Lebanon was included in this proposal. And the Speaker of the Parliament, who you're going to sit across from the table from in Islamabad, has just said that he thinks negotiations would be unreasonable while that war is ongoing. So would you ask Israel to hold off strikes to allow some space for these talks? Well, first of all, I know there's been some conversations between the Israelis and the leadership of our country today. I haven't been involved in that because I've been busy doing stuff in Hungary. I'm actually supposed to get an update. Easily shot down miles and miles away from the Abe Lincoln. They were blowing ammo into Fantasyland. Contrast that with, most significantly, in last night's wave of more than 800 strikes, we finished completely destroying Iran's defense industrial base, a core pillar of our mission objective. What little they have left buried in bunkers is all they will have. They can still shoot, we know that. Their command and control is so decimated they can't really talk and coordinate, so they still may shoot here and there, but that would be very, very unwise. But they can no longer build missiles, build rockets, build launchers, or build UAVs. Their factories have been razed to the ground, set back in historic fashion. خبر شاملو چې د امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ د جنگ بندۍ د اعلان وروسته ایران هم د ابنای هرمز د 2 هفتو لپاره د کلا وهلو اعلان کړی دی. د ایران خارجه وزیر عباس عراقچي ویلي چې د اسلامي جمهوریت ایران لاړخه د خپل نږدې رور وزیر اعظم محمد شهباز شریف او فیلډ مارشل سید عاصم منیر مشکور یو چې هغه په منطقه کې د جنگ د خاتمې لپاره انتهایی زیات کوششونه کړي دي. عباس عراقچي ویلي دي چې ایران د وزیر اعظم محمد شهباز شریف اپیل او 15 نکاتي تجویزونه د امریکای لاړخه د مذاکراتو درخواست منلې دي. د امریکای صدر ډونلډ ټرمپ د ایران 10 نکاتي تجویزونو فریم ورک باندې هم اتفاق کړی دی. د اسرائیل وزیر اعظم نتنیاهو ویلي دی چې د امریکای او ایران ترمنځ په جنگ بندۍ کې لبنان شامل نه دی. د لبنان خلاف به کاروایانې جاري ساتلی شي. اسرائیل د امریکای د هغه فیصلې حمایت کړی دی چې په ایران باندې په عارضي توګه حملې بندولی شي. نتنیاهو دا هم ویلي چې د امریکای صدر ډونلډ ټرمپ د ایران د جوهري میزایل او حملو په اړه د خطرو د خاتمې کوشش کوي. ایران د هم په سمدستي توګه ابنای هرمز کولاو کړي او په منطقه کې د ټولې حملې بندي کړي. د امریکای نائب صدر جی ډي وینس ویلي دی چې صدر ټرمپ د جنگ پر امن حل لپاره به کار جاري ساتي. دغه وینا و چې امریکا او اتحادیانو په ایران حملې ودرولې دي. د ایران په معامله ښه پیشرفت شوی دی. هغه زیاته کړې ده چې ټرمپ ټول ټیم ته ویل چې د ښه مقصد لپاره مذاکرات وکړي، ولی ایران هم د ابنای هرمز کولا وهلو رضامند شوی دی. ایران We work as a team, we work effectively, and I've been on the phone a lot the past couple of days, but we're glad to be where we are. Mr. Vice President, how is the United States accomplishing its stated objective of ensuring Iran doesn't have a nuclear weapon ever if they still have highly enriched uranium? And what's the plan to get the uranium out? Well, look, I mean, this is one of the things, it's going to be one of the main subjects of negotiation is that we want Iran to not be able to make a nuclear weapon. We want the nuclear fuel, which is something the president has made very clear. And there, again, the way to think about this is the United States has certain demands and certain things that we want. The Iranians have things they can get out of the negotiation. The more that they're willing to give us, I think the more they're going to get things out of this negotiation. The president's talked about sanctions relief. The president's talked about economic partnerships and things like that. That's not going to happen unless the Iranians make a firm commitment to stop anything close to the development of a nuclear weapon. And frankly, the president has all the cards here. We've got a lot of leverage. We've got a lot of things that we can do. But right now, I think that we're in a good spot. Is the threat to wipe Iranian civilization off the map still on the table? And is it fair to keep 90 million Iranians under that threat for the actions of their leaders? Well, look, the leadership is really to blame for the condition of the country in Iran. The President of the United States has made very clear
that the United States has a lot of leverage here. We have economic leverage, we've got military leverage. What he's trying to do is make sure the American people are safe and strike a deal that's good for the American people. I encourage the Iranians to come to the table seriously. We've seen some signs that they're going to do that. We've seen some signs of bravado. Fundamentally, we're in a good spot. They're reopening the straits. We have a ceasefire. And frankly, if they break their end of the bargain, then they're going to see some serious consequences. But wiping them off the map is different than an economic leverage or military leverage. Why is that kind of language useful in this kind of scenario? Well, again, the President of the United States is saying that unless the Iranians do the right thing, he is going to have some serious consequences for the regime. We obviously don't want the people of Iran to suffer, but we have a lot of leverage that the President of the United States could use, and it's why I think it's so important for the Iranians to be negotiators in good faith. Okay, X has been abuzz the last couple of days with the Free Press story saying that senior Pentagon officials in January, including Rich Colby, brought Cardinal Pierre into the Pentagon. Brought who? Cardinal Christophe Pierre okay. into the Pentagon. I haven't seen this story, unfortunately. And essentially the reporting by the Free Press is that they told him that the American military has a lot of might and they can do whatever they want, and the church should get on its side. Does that message sound correct to you? Is that something you would sign off on? So one, I with no disrespect to the Cardinal, I don't know who Cardinal Christophe Pierre is. He's the ambassador to the Holy See and the U.S. Oh, okay. I do. I've met him before. Sorry, I just didn't remember the name. I've never seen this reporting. I'd like to actually talk to Cardinal Christophe Pierre and, frankly, to our people to figure out what actually happened. I think it's always a bad idea to offer an opinion on stories that are unconfirmed and uncorroborated, so I'm not going to do that. Sir, on the question of Iran's enriched uranium, do you see a scenario in which the administration may be willing to agree to allow Iran to continue enriching uranium for civilian nuclear purposes? Well, look, what the president has said is that we don't want Iran to have the capacity to build a nuclear weapon. The president's also said that we don't want Iran enriching towards a nuclear weapon, and we want Iran to give up the nuclear fuel. Those are going to be our demands during the negotiation, and again, we're going to see what the Iranians are willing to give up. If they make a good faith effort to actually give us the things that we need to have a successful negotiation for the security of the American people, I think there's a lot on the other end. If they don't give us what we need, then I think it's going to be bad, but I'm optimistic that the Iranians are going to be smart, that they're going to negotiate in good faith. And your negotiating partner in Iran, I know Kevin sort of asked about this already, but he essentially is saying that they're distrustful of the U.S. for, he tweeted out that 3 of the 10 points in the ceasefire framework have already been violated. They're distrustful of the U.S. What do you make of him tweeting that out before negotiations? So I thought it was interesting, actually, because I did see that tweet from Ghalibaf actually just a couple of minutes ago. And let me say a few things. First of all, he said that there are a few points of disagreement before the negotiation. Well, that must mean that there's a lot of points of agreement because there's a 15-point plan floating around. There's a 10-point plan floating around. If he's frustrated about 3 issues, that actually means that there's a lot of agreement. That's point number 1. Point number 2, to respond to each of those issues, and I read it very closely, let me just say this. I actually wonder how good he is at understanding English, because there are things that he said that frankly didn't make sense in the context of the negotiations that we've had. But to address the 3 points, first of all, he talked about an attack that had allegedly happened on Iran and how that was a violation of the ceasefire. Ceasefires are always messy. An hour after the president announced the ceasefire, the Iranians launched a bunch of missiles. Then the Israelis responded. Then some of the Gulf Arab states responded. This is the nature of a ceasefire. No ceasefire ever goes without a little bit of choppiness. What we have been very clear about is that we want to stop the bombing. We want our allies to stop the bombing, and we want the Iranians to do the same thing. We're seeing evidence that things are going in the right direction, but it's going to take a little time. The second thing Ghalibaf said, which again I found fascinating, is he said, we refuse to give up the right to enrichment. And I thought to myself, you know what? My wife has the right to skydive, but she doesn't jump out of an airplane because she and I have an agreement that she's not going to do that because I don't want my wife jumping out of an airplane. We don't really concern ourselves with what they claim they have the right to do. We concern ourselves with what they actually do. And I think the president's been very clear on the enrichment question. Our position on that has not changed. I think the third thing that he said was Lebanon.
Okay, and again, I actually think that is a reasonable misunderstanding, but neither us nor the Israelis said that was going to be part of the ceasefire. Again, we're working with people to try to get through some of these things, but it's really fundamentally we're on the right track. We got a lot more to do. We got a lot more that the Iranians are going to have to accept as part of this negotiation, but I think we've got a strong hand and we're going to play it well. Thank you all. Have a safe trip back. बुलेटिन की अवार व्यार कली खबर शामिल हुई ईरान और अमरीकी मुज़ाकरात लवजी वफाकी सरकार इस्लामाबाद की दो रोज़ छुटे ऐलान शवेरे मीडिया रिपोर्टों तरमखा इस्लामाबाद की पनाहम और 10 अप्रैल पर मकामी तोगा अहम छुटी हुई द कमिचे इलामिया हम जारी करे शवेदा इलामिया द इस्लामाबाद इंतजामिया लाड़ख जारी करे शवेदा इलामिया की वैलशीविरी चे इस्लामाबाद वाक़ टोल वफाकी सरकारी दफ्तरों ब बंद सातिल शी टोल अफसरान और सेक्रेटरी स्टाफ ब द कोर न कार कवी और द खार नबा बाहर नशी वतले सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी वैली चे पाकिस्तान पर कशीदगी की कमी लपारा पर नेक नियतें मुसलसल कार कर दे तो पाकिस्तान पर दानिशमंद अज़म और अमल लपारा पर साबित कदमे सरा द क़ियादत कौलो फ़ख्र दे सदर मुमलिकत पर खलीजी तनाज़े की द अमरीकी और ईरान तरमियानजा द जंग बंदे हर कली कर दे वैली दी चिदा पर वक्त गाम दे कम चे द खबर तरो तहमुल और मुस्तकिल इलाकाई माहौल लपारा ज़रूर दे सदर मुमलिकत दाहुम वैली दी ची मुंग दा द मनतकी और इंसानियत द बेहतर लपारा कर दी दुनिया संगीन तबाह तनिज़ वा सदर मुमलिकत द वाशिंगटन तेहरान इस्लामाबाद खलीजी मुल्कों पर खुसूसी तोगा द सऊदी अरब द क़ियादत स्तायना करेदा सदर मुमलिकत द वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और खारिजा वज़ीर इसहाक़ डार ता स्तड़कीदुन की कोशिशों हम स्तायली दी और वैली दी द बरादर चीन सऊदी अरब तुर्किया कतर मिस्र और नूर जीसीसी मुल्कों शुक्रिया अदा करूँ द जंगबंदी द पायदार मुज़ाकरात और एतमाद साजी और पुरअमन हल लपारा मजबूत अवल पकार दी द नून लीग कायद और पखवानी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ द ईरान अमरीका और इसराइल तरमियान पर जंग बंदे के द पाकिस्तान पर गर सफ़ातकार वज़ीर आज़म खारिजा वज़ीर और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर तो मुबारकी वर करेगा खपल एक्स पैगाम के नवाज शरीफ वैली चीज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर द शानदार सिफारती कोशिशों द ज़रन स्तायना कौम कमुच द आलमी बहरान ख़त्मौलो सरा द ईरान और अमरीकी तरमियान द जंग बंदे कोशिशों मुमकिन जोड़वलो की मुहिम किरदार अदा कवी नवाज शरीफ द ईरान और अमरीकी क़ियादत तहम द अमन और तदब्बर पलार खपलवलो खराज तहसीन पेश कर दे नवाज शरीफ वाई चीज़ लास पर दुआम चिदा गाम द आलमी इस्तेहकाम तरफ ता यौ बामानी पर मख्तक साबित शी बलख्वा दिफा वज़ीर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद नबार मीडिया सर खबरों पर वक्त वैली काम तदे ढेर मुबारक यूर करेदा और वैली दी पाकिस्तान तर टोल दुनिया की इज्जत मिलाव शवे पाकिस्तान द दुनिया वे जंग उद्रवल की कामयाबी तरलासा करेदा पाकिस्तान द बाएतमाद सालिस पतोगा टोली दुनिया तस्लीम करे हग दाऊम वेल मोदी फारग शवे और दाग पल्लास हिस्स हम नदी रागले द ख्वाजा आसिफ दा वैना पाकिस्तान द खपल जान न 15 चंद लुए मलिक त बदतरीन शिकस्त वर कर दी और भारत उस दुनिया की द खपल इज्जत बहालवलो कोशिश करी
حکومت پاکستان د راتلونکي جمعې په ورځ د یوم تشکر مانځلو فیصله کړې ده. زریو ویلي چې دا فیصله د وزیر اعظم مشرۍ کې د کابینې اجلاس دوران شوې ده. د اجلاس دوران وزیر اعظم د فیلډ مارشل سید عاصم منیر کوششونو ته خراج تحسین پیش کړو. زریو ویلي چې د وفاقي کابینې اجلاس کې په ټولو کابینې غړو میټای خوړل شوې ده او د کابینې غړو وزیر اعظم شهباز شریف ته مبارکي ورکړه. حکومت قام ته د مذاکراتو د کامیابۍ لپاره د خصوصي دعاګانو کولو هم خواست کړی دی. د پاکستان د کامیاب صفاتکارۍ له وجې ټوله دنیا کې مثبت اثر مخې ته راغلی دی. پاکستاني صفاتکارۍ له وجې امریکا او ایران ترمنځ د جنګ بندۍ اعلانونو نه پس د تیلو قیمتونو کې 19% کمې په نظر راغلی دی. دین علاوه خام تیلو قیمت د بیرل په سر $90 ته راغلی دی. بلخوا د ټولې دنیا سټاک مارکیټونو کې هم د تیزی رجحان په نظر راغلی دی. بلخوا ټول ملک کې بجلی صارفینو د 12.15 کروڑ روپو اضافي بوج اچول شوی دی. نیپرا د ماهانه ایډجسټمنټ په مد کې د بجلی په قیمت کې د $1.32 یونټ اضافه کړې ده. د کمې چې نوټیفیکیشن هم جاری کړی شوی دی. نوټیفیکیشن کې ویل شوي دي چې دغه اضافه به د اپریل په بلونو کې ترلاسه کولی شي. د حکومتي پالیسۍ او ګایډلاینز لاندې به اطلاق د کې الکتریک په صارفینو هم کیږي. په لایف لاین صارفینو الکتریک ویکل چارجنګ سټیشنو به د بجلی قیمت کې د اضافي اطلاق نه کیږي. نیپرا د فروری میاشتې د فیول ایډجسټمنټ په مد د سماعت وروستو فیصله محفوظ کړې وه. د نه وړاندې د جنوري میاشتې په ایډجسټمنټ کې هم بجلی $1.63 ګرانه کړې شوې وه. زریو ویلي دي چې د اضافې سره به په بجلی صارفینو د $12.15 کروڑ روپو اضافي بوج پریوځي. خبر شامل چې پاکستان تحریک انصاف د پنډۍ لیاقت باغ جلسه ملتوي کړې ده. سینټ کې اپوزیشن لیډر علامه ناصر عباس ویلي چې حکومتي وفد د جلسې ملتوي کولو درخواست کړی وو. د کمې وروسته چې د پی ټی آی سیاسي کمیټې د جلسې ملتوي کولو فیصله وکړه. د نه وړاندې د راولپنډۍ د ضلعي انتظامیې له اړخه تحریک انصاف د جلسې کولو درخواست مسترد کړی شوی وو. د هریپور په تحصیل غازي جلو میره علاقه کې دوه ماشومان د اوبو ټینکۍ ته غورځېدلي دي. د کمې په نتیجه کې چې دواړه ماشومان په حق رسېدلي دي. د حق رسېدلو ماشومانو پیژندګلو د 8 کلنې مانور او 1 کلنې ذریعه په نامو سره شوې ده. مقامي ذریعو لخوا ویل شوي دي چې د ماشومانو لاشونه د ټینکۍ نه راویستلو سره نږدې هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. د اوسني بارانونو له وجې ټول ملک کې په مجموعي توګه 96 کسان په حق رسېدلي دي او 192 ژوبل شوي دي. ان ډي ایم ای تر مخه خیبر پښتونخوا کې د ټول نه زیات 48 کسان په حق رسېدلي دي او 106 ژوبل شوي دي. ان ډي ایم ای رپورټ کې دا ویل شوي دي چې سند کې 60 کسان مړه او 31 ژوبل شوي دي. پنجاب کې 6 کسانو د ژوند د لاس ورکړی، 19 کسان ژوبل شوي دي. د سره سره بلوچستان کې 18 کسان په حق رسېدلي او 19 ژوبل شوي دي. ان ډي ایم ای رپورټ تر مخه آزاد کشمیر کې د باران له وجې 4 کسان مړه او 1 تن ژوبل شوي دي. ګلګت بلتستان او اسلام آباد کې د بارانونو په نتیجه کې څه قسم ځاني زیان نه دی شوی. د اوسني بارانونو دوران 102 څاروي هم مړه شوي دي.
خبر شامل چې پیښور های کورټ کې وزیر اعلی خیبر پختونخوا د الیکشن کمیشن د نوټس خلاف په کیس اوریدنه شوې ده. سماعت جسټس ارشد علي په مشرۍ کې 2 کسیزه بینچ کړی دی. درخواست گزار وکیل ویلي دی چې الیکشن کمیشن په هریپور کې په جلسه کولو وزیر اعلی ته نوټس جاری کړی ولې موږ په دې کیس کې څه دستاویزات جمع کول غواړو. په کوم ورځ چې وزیر اعلی جلسه کړې په هغه ورځ د پنجاب وزیر اعلی مریم نواز هم جلسه کړې وه. الیکشن کمیشن وزیر اعلی ته نوټس ورکړو او کاروایی یې شروع کړه. موږ الیکشن کمیشن ته د مریم نواز خلاف د کاروایی لپاره درخواستونه ورکړو کوم چې الیکشن کمیشن خارج کړل. عدالت ریمارکس ورکړي چې هغه د پنجاب معامله ده زموږ په دایره اختیار کې نه ده. درخواست گزار وکیل ویلي دی چې الیکشن کمیشن موږ ته په درخواست د فیصلې کاپي هم نه راکوي. الیکشن کمیشن دې موږ ته کاپي راکړي موږ دغه کاپي په فایل راوستل غواړو. عدالت الیکشن کمیشن ته د کاپي فراهم کولو هدایت وکړو او درخواست گزار وکیلانو ته د نورو دستاویزاتو جمع کولو هدایت وکړو. عدالت ویلي چې په راتلونکي سماعت به فیصله کولی شي. شاملو د لوبو خبرونه. د لوبو د میدان نه خبر درکو چې د زیمبابوې د زنانو کرکټ ټیم به د پاکستان دوره کوي. ټیم به د اپریل په اخر کې کراچۍ ته رارسي. د پاکستان او زیمبابوې د زنانو ټیمونو ترمنځ به سیریز د مئی په لومړۍ هفته کې شروع کیږي. دغه سیریز به په کراچۍ کې لوبول شي. د سیریز تاریخونه له به حتمی شکل وروسته ورکول شي چې اعلان یې ډېر زر متوقع دی. په سیریز کې به 3 ورځني او 3 T20 میچونه کولی شي. 3 ورځني میچونه د ICC ویمن چیمپionship برخه ده. زیمبابوې ویمن ټیم به لومړي ځل د ICC ویمن چیمپionship حصہ ده. شاملو د موسم صورتحال. د پیښور په شمول د خیبر پختونخوا مختلفو ضلعو کې باران سلسله وقفې سره جاری ده. د موسمیاتو محکمې له اړخه ویل شوي چې صوبایي سرخار پیښور په شمول خیبر چارسده مردان نوخار صوابۍ درګۍ ملکنډ سوات باجوړ او نور خاوشا علاقو کې د باران لړۍ روانه ده د کمې وروسته چې موسم خوشګوار شوی دی. دغه رنګ د موسمیاتو محکمې د موسم په اړه دا هم ویلي دي چې سبا له هم د خیبر پختونخوا مختلفو ضلعو کې د تیزو بارانونو امکان دی. هم دې سره خبرونه پای ته رسي. اجازه غواړو د الله په امان.